زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین. الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا ونبینا وشفیعنا ومولانا محمد وعلى آله واصحابه الطیبین الطاهرین. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، په تیرې خپرونه کې تاسو د عدی بن حاتم رضی الله تعالی عنه څه ناڅه واقعه او قصه واورېدله. په نننۍ خپرونه کې به انشاء الله همدغه واقعه تمامیږي. عدی بن حاتم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره روان. عدی له ځان سره فکر وکړه چې په دواړو پادشاهانو کې د پوځي طاقت د ډیروالي او کموالي پرته بل کوم خاص توپیر نشته. دا د فکر دا واقعه ټوله بخاري را نقل کړې. د لارې په اوږدو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په 3 ځایونو کې ودرید. په لومړي مقام کې یوې ښځې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ودروه او ویې ویلې ای د الله رسوله، له تا سره مې یو اړین کار دی. کله چې دې ښځې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا خبره وکړه، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عدی بن حاتم لاس پرېښود، ښځې ته ورغی او د هغې ټولې خبرې په غور سره واورېدلې. عدی بن حاتم چې ټول ژوند یې د پادشاهانو او وزیرانو په خوا کې تیر کړی و، دا منظره په غور سره لیدله. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړنلاره یې له هغو رئیسانو او وزیرانو سره پرتله کړه چې له ده وړاندې ده ننداره کړې وه. عدی بن حاتم تر ډیره چوپ و. بیا یې وویلې قسم په الله، دا د پادشاهانو رویه او اخلاق نشي کیدی. دا خو یوازې د انبیاو علیهم الصلاة والسلام اخلاق دي. ښځې چې خپلې خبرې پوره کړې، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د عدی بن حاتم خواته راغی او دواړه د دوهم ځل لپاره روان شو. په لاره کې یو سړی په مخه ورغی. هغه په شکایتي لهجه وویلې ای د الله رسوله، خوراک لپاره څه نه ترلاسه کیږي، له لوږې مړ کیږم، غریبي مې ملا ماته کړې ده. د شکایت کوم او عدی بن حاتم خبرو ته غوږ نیولی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې سړي ته مختصر جواب ورکه او مخ په وړاندې روان شو. څو قدمه وړاندې چې ولاړل، یو بل سړی راغی او وی ویل په شاوخوا لارو کې ډیرې شوکې او ډاکې کیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده ته هم لفظي جواب ورکه او مخ په وړاندې روان شو. عدی بن حاتم له ځان سره په زړه کې د معاملاتو څیړنه کوله. ده له ځان سره ویل زه د خپل قوم سردار یم، یو مې عزت او یو مې مقام دی. زما دښمنان په لارو کې په ما ډاکه هم نه اچوي، نو بیا ولې داسې دین ومنم چې منونکي یې په فقر او تنګلاسي کې ژوند تیروي او غربت یې ځانونه له منځه وړي دي. لنډه دا چې دواړه کور ته ورسېدل، یعنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم او عدی بن حاتم. په کور کې یو توشک، همدغه توشک نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عدی بن حاتم د درناوي او د عزت په خاطر دته ورکه او وی ویل دا واخله او په دې کښېنه. عدی بن حاتم دا توشک بیرته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکه او وی ویلې چې نه ته پرې کښېنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل نه نه بلکه ته کښېنه.
عدی بن حاتم مجبوره شه او په توشک کیناست. دا وخت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د عدی بن حاتم او اسلام ترمنځ د ولاړو دیوالونو غورځولو او پرتو خنډونو لرې کولو لپاره لومړی خبره وکړه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل ای عدی اسلام ومنه، په سلامتی سره به ژوند وکړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره عدی بن حاتم ته 3 ځلې تکرار کړه. عدی بن حاتم ځواب ورکړ زه هم د یو آسمانی دین منونکی یم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل زه ستا دین له تا ښه پیژنم. دې خبرې سره عدی بن حاتم حیران پاتې شو. ویې ویل ته زما دین له ما ښه پیژنې؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل هو. آیا ستا اړیکه له رکوسی فرقې سره نه ده؟ رکوسی د نصرانیت یوه ډله ده چې د مجوسیت څه اثر پرې شته دی. تاسو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نورو قایلولو مهارت او صلاحیت وګورئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ونه ویل چې ته نصرانی نه یې، بلکې د عامو معلوماتو پر ځای خاصو معلوماتو ته مخه کړه او په نصرانیت کې له ده څخه د ده په مسلک او مذهب کې پوښتنه وکړه. یو بل مثال داسې هم وړاندې کولی شو که په اروپایي مملکتونو کې تاسو سره کم نصرانی مخ شي او درته ووایي چې ولې نه نصرانی کیږي، ستا ځواب به انکار وي او وبه وایې چې زه په یو دین باندې عمل کوم. دې خبرې سره هغه له تا نه بیا پوښتنه نه کوي چې ته مسلمان نه یې، دا هم نه وایي چې سنی نه یې، بلکې هغه په ژوندۍ بڼه ستا د خپل فقهي مسلک حواله درکوي چې ته حنفي نه یې، شافعي نه یې یا حنبلي نه یې. نو کله چې هغه دومره معلومات درکړي تاسو ته به څه شک او شبهه پاتې شي چې هغه ستا د دین په اړه معلومات لري او که څنګه. د خبرو کولو همدغه لاره رسول الله صلی الله علیه وسلم له عدی بن حاتم سره وکاروله او ویې ویل آیا ته د رکوسي له فرقې څخه نه یې؟ عدی بن حاتم ویلې ولې نه، زه له رکوسي څخه یم. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل کله چې ستا قوم ستا په معیت کې جنګ کوي ته د غنیمتونو مرباع نه خورې؟ مرباع د غنیمت د مال 4مه برخه وي او د قبیلې سردار ځان لپاره بیلوي. په نصرانی دین کې دا حرام دی خو عربو جایز ګڼلی. کله چې دا پوښتنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عدی بن حاتم نه وکړه هغه وویل خورم یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل ستا د دین له پلوه خو دا حلال کار نه دی. عدی ویل هو حلال خو نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورته وفرمیل اسلام چې ته له کومو شیانو منع کړی زه د هغې په اړه هم پوهه لرم. په اصل کې ته فکر کوي چې یو څو بېوسه او بیچاره کمزوري خلک د یو داسې کس پسې روان شوي چا سره چې قوت، زور، نوم او مال هیڅ نشته او بله دا چې عربو هم هغه له کلي کور څخه ویستلی. عدي تا د حیره ښار لیدلی؟ بیا ترې پوښتنه کوي. حیره د لخمي پادشاهانو حکومتي مرکز و چې آثار یې په عربو کې د کوفې او نجد ترمنځ موندل کیږي. عدی بن حاتم ځواب ورکه لیدلی خو مې نه دی بلکې د هغه په اړه مې اوریدلی ضرور دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل قسم په هغه ذات چې زما روح یې په لاس کې دی الله رب العزت به خامخا دا کار پوره کړي تر دې چې محمل ناستې ښځې به له حیره څخه راشي او پرته له دې چې څوک پناه ورکړي له بیت الله څخه به طواف کوي. یعنی اسلام به دومره قوت ترلاسه کړي چې له حیرې څخه به د حج لپاره ښځې راځي او په آساني به مکې مکرمې ته رسیږي. هغوی سره به له محرم پرته نور هیڅوک نه وي چې دوی ته پناه ورکړي. هغوی به د سلګونو قبایلو څخه راتیریږي او د مسلمانانو د قوت، شوکت او دبدبې له امله به هیڅ چا کې دا زړه نه وي چې یا یې عزت ته لاس واچوي او یا یې د مال لوټ کولو جرأت وکړي. عدي چې دا خبرې واورېدې نو له ځان سره داسې فکر وکړ دا چې یوه ښځه له عراق څخه راځي او مکې ته رسي مطلب دا چې دا به د عربي جزیرې په شمال کې زما د پروت قوم یعنی د تای د کلو د غرونو څخه هم تیریږي. عدي متعجب شو او وی ویل
د تای د قبیلې هغه ویرونکي ډاکوان به هغه وخت چیرته وي چې اوس یې ویره او ترهه خپره کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم همداسې لګیا و او د کسرا بن هرمز خزانې به هم خامخا فتح شي. له دې سره عادي ډېر حیران شو او وی ویل د ابن هرمز خزانې؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکه هو، کسرا بن هرمز او د هغه مالونه به هم الله رب العزت خواته وګرځولی شي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي که ستا ژوند اوږد شو نو وبه ګورې چې سړی ډکه لپه سره یا سپین زر واخلي او د داسې کس په لټه کې به وي چې دا ترې واخلي خو هیڅوک به په لاس ورنشي. یعنی د مال او دولت به دومره پراخې وي چې مالداره به د خپل مال څخه زکات ورکول غواړي مګر اخیستونکی به یې نه وي. له دې وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادي ته د آخرت په اړه نصیحت وکړه. وی ویل د قیامت په ورځ به له تاسو څخه هر یو د خپل رب سره ملاقات وکړي په داسې حال کې چې د الله رب العزت او بنده ترمنځ به هیڅ ژباړن او ترجمان نه وي. بنده چې ښي او چپ اړخ ته ګوري نو پرته له دوزخه به نور څه نه وي. دې سره عدي بن حاتم په ژور فکر کې ډوب شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د تفکر له څپو څخه د راویستو لپاره ویلې عدي نو بیا کوم داسې شی دی چې تا د لا اله الا الله ویلو څخه منع کوي؟ آیا الله رب العزت څخه کوم لوی معبود ستا په نظر شته؟ کله چې عدي بن حاتم دا خبره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه واورېده نو عدي بن حاتم وفرمیل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. زه ګواهي ورکوم چې د الله رب العزت نه پرته بل کوم معبود نشته او زه ګواهي ورکوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی. څنګه چې عدي بن حاتم رضی الله تعالی عنه کلمه وویله نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکه څیره له خوښۍ څخه وځلېدله ځکه هغه مسلمان شو. د دې پاتې برخه به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. عدي بن حاتم رضی الله تعالی عنه د دې حدیث د بیانولو په وخت کې د حدیث راویسته. عدي بن حاتم رضی الله تعالی عنه د دې حدیث د بیانولو په وخت کې د حدیث راوي ته وویل اوس ته ګورې چې محمل ناستې ښځې له حیرې څخه راځي او پرته له ویرې بیت الله شریف څخه طواف کوي. په هغو کسانو کې زه هم شامل وم چې د کسرا خزانې فتح کړې او سوګند په هغه ذات چې زما ځان په لاس کې دی چې درېیمه خبره به هم پوره کیږي. هغه وخت به هم راشي چې خلک به د زکات مال ورکول غواړي خو اخیستونکی به یې نه وي. دا د مهدي علیه السلام وخت دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم یې په اړه وړاندوینه کړې ده. نو قدرمنو اوریدونکو ورونو او خویندو تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرو لوړ معیار ته وګورئ او غور پرې وکړئ په څه ډول یې عدي رضی الله تعالی عنه خبرې منلو ته تیار کړ او د هغه په زړه کې د اسلام لپاره ځای وکړ. له هغه سره یې د مینې او محبت کړنلاره غوره کړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم همدغه غوره رویه وه چې عدي رضی الله تعالی عنه د اسلام په کړۍ کې داخل شو. که موږ او تاسو هم له خلکو سره که څه هم هغوی د هر طبیعت لرونکي او هر عمل کوونکي وي په همدې ترتیب مخ شو نو هیڅ لامل به پاتې نشي چې د هغو زړونه له بدلېدو څخه منع کړي. خامخا به زړونه بدلیږي او ستا خبره به مني. تر اوسه زموږ داعیانو زموږ مبلغینو او زموږ خطباو دا مهارت او دا صلاحیت نه دی ترلاسه کړی. موږ په نرمي، مینه، محبت، ښه سلوک، افهام او تفهیم او مناسبې کړنلارې سره کولی شو چې د خپلې خوښې ماحول برابر کړو او خپلې خبرې په خلکو ومنو. علي بن جهم یو فصیح او بلیغ شاعر. هغه تند او تریخ اطرافي و. داسې اطرافي او داسې صحرایي چې ټول عمر یې د دښتو او درو په لمن کې تیر کړی و او هیڅکله د دښتو او بانډو له کړۍ څخه نه و راتیر شوی. په دې شپو ورځو کې متوکل د واک په ګډۍ ناست و. دا یو داسې خلیفه و چې له خولې څخه هره وتلې خبره یې عملي کېدله. علي بن جهم
یوه ورځ د بغداد ښار ته راغی. دا چې شاعر و نو خلکو ورته ویل که د خلیفه ستاینه او صفت وکړي نو له انعام او مرتبې څخه به برخمن شي. علي بن جهم چې دا خبره واورېده نو خوښ شو او د دربار په لورې حرکت وکړ. متوکل ښکلې رنګینه او ریښمینه جامه اغوستې وه او دربار کې د شاهانه مزاج په اختیارولو سره په داسې حال کې ناست و چې په خلکو یې حیبت او تاثیر غورځولی و. ډېر شاعران راغلي او هر یو د ده په شان کې د قصیدې ویلو له امله خپل انعامات ترلاسه کول. علي بن جهم هم د خلیفه په مدحه او ستاینه کې د قصیدې په ویلو پیل وکړ. ویې ویل انت کالکلب فی حفاظک للودود وکالتیس فی قراع القطب. ته د محبت په حفاظت او وفاداري کې د سپي په څیر او د څیرلي یا د هوسۍ د نر بچي په څیر له مصائبو څخه خلاص یې. د دې وړاندې به شاعرانو خلیفه له لمر، سپوږمۍ او نورو ښکلو او رڼا بخونکو شیانو سره تشبیه کاوه، خو کله چې علي بن جهم له سپي، وزې یا د هوسۍ د نر بچي کوهي او بوقي سره برابر که نو خلیفه ډیر حیران او غصه شي. د دربار ساتونکي هم سره او زیږه شول، تورې له تیکیو څخه را وویستلې، د څرمنې فرش یې وغوړاوه او جلاد د شاعر د وژلو لپاره تیار ودرېد. په دې وخت کې خلیفه د خبرو بیخ ته ورسېد چې په اصل کې په علي باندې د هغه فطرت غالب شوی دی. خلیفه وغوښتل چې د علي بن جهم فطرت بدل کړي. امر یې وکړه چې د علي د اوسېدو لپاره یو ښکلی او په زړه پورې محل تیار کړئ او د ښار یوه ښکلې وینځه په دنده وګمارئ چې ده ته سهار او ماښام رنګارنګ میوې او خوراکونه ورکوي. حکم عملی شو، یعنې همداسې وشو. د لږې مودې له تېرېدو وروسته علي بن جهم له ناز، نعمتونو او خوندونو سره آشنا شي. هغه په نرمو او پستو توشکونو کېناست او د ښار له نومیالیو، نازک خیالو، شاعرانو او ادیبانو سره لیدنه کتنه کېدله. په همدې ترتیب 7 میاشتې تېرې شوې. د تیر په څیر او د خپل عادت له مخې خلیفه یو ځل بیا یوه شپه د شعر اورېدلو مجلس جوړ کړ. د مجلس د برابرېدو په وخت کې ورته علي بن جهم وریاد شو. نو خلیفه د علي بن جهم د راغوښتلو امر وکړ چې هغه هم دې مجلس ته راوغواړي. خادم لاړ او علي بن جهم دربار ته راوړ. علي بن جهم د خلافت په دربار کې حاضر شو. خلیفه ورته ویل ای علي بن جهمه موږ لپاره شعر ووایه. علي بن جهم وویل زه به پښتو ژباړه درته ووایم. نیلي سترګو زما په زړه کې د عشق اور بل که، زه هم پوهیږم او هم نه پوهیږم. هغه پخواني شوق بیرته را بیدار که، په داسې حال کې چې زما غم لا غلط شوی نه دی. هغې د سکروټې د پاسه سکروټه کېښوده او مړو شوو سکروټو ته یې هوا ورکړه. علي بن جهم خپل شعر ته دوام ورکه او په ډیر نازک خیالي سره د زړونو د تارونو په څېړلو پیل وکړه او په خپلو شعرونو کې خلیفه له لمر او سپوږمۍ سره تشبیه کړه. خلیفه په ډیر مناسب انداز اختیارولو سره علي بن جهم په مکمله توګه بدل کړ او په هغه کې ډیر بدلون راوړه. له موږ او تاسو څخه ډیر داسې خلک شته چې د خپلو ورونو، خویندو، میرمنو او نورو دوستانو د بدمزاجي او تندمزاجي څخه شکایت لري. نو آیا موږ او تاسو د هغو د خاصیتونو کتنه کړې؟ بلکې له دې څخه هم دا ضروري ده چې موږ او تاسو په خپلو طبیعتونو کې بدلون راوړو. تریو تندی ونه نیسو او له یادو خلکو سره په مسکا او رین تندي مخ شو. غصه ونه کړو او له تحمل څخه کار واخلو. کنجوسي پرېږدو او خپل لاس پراخ کړو. دا کم ستونزمن کار نه دی، یوازې د لږ غوندې همت او تمرین اړتیا ده. ځکه وایم چې له ځان نه بهادر جوړ کړه او د ژوند په زرینو اصولو باندې پوه شه. په همدې هیله درنو اوریدونکو په دې هکله به نور هم اورو په هغه په بلې خپرونه کې. نو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.